بسم الله الرحمن الرحیم راځین زه تاسو ته یو داسې هسته باندې ما نظم جوړ کړی دی چې د سنی په دې ټی پی کې کې نشته. ډېر قابل انسان دی، د ډېر یونیورسټي وه شانسلری وکړي او ځینې مخکې د بیکچ یونیورسټي درې کالو لپاره وه شانسلر وو، اوس ورته بیا د درېو کالو وه شانسلري ګورنمنټ ورکړه. نو ده باندې ما دا نظم جوړ کړی، راځئ دا نظم واورئ. منم جان بخت صاحب سا کردار بوٹی دی نلکڑی پا بہار کولے دی تقریرو د معیار گڈ لک چر ورکڑے تا دکار کلا امریکا کلا لندن تاکڑا یونیورسٹی ڈیر پا امن. منم جان بخت صاحب سا کردار بوٹی دی نلکڑی پا بہار کولے دی تقریرو د معیار گڈ لک چر ورکڑے تا دکار کلا امریکا کلا لندن تاکڑا یونیورسٹی ڈیر پا امن. ډېر خو دي لیکلي کتابونه، خلک پکې وایي سبقونه. تیسیس دي لیکلي د معیار اخلي دې سبق خلک په بار کله امریکا کله لندن تکړه یونیورسٹی ډېر په امن. تقابل بچې وې خو د پلار ډېر محنت دې کړی د ګلزار. درې ځله ته جوړ شي واشنطلر هر کار کې تکړه یې پلینر تکړه یونیورسٹی ډېر په امن کله امریکا کله لندن تشوې واشنطلر اوس خو دوبار راغلے پر روزہ کے پکلار خلق در نتاو پہ ہزار ڈر کو لے محفل و خبمبار کلا امریکہ کلا لندن تاکلا یونیورسٹی ڈر پہ امن. منا اما جان با صاحب سا کردار بوٹی دی نلکڑے پہ بہار کولے دی تقریرو دم یار گڈ لیکچر ورکڑے تا دکار کلا امریکہ کلا لندن تاکلا یونیورسٹی ڈر پہ امن. او دیکھ پروموشن خبمبار خلق دی خوشحال اکل دلدار کرائسس د پیسو کړو تا ختم خکلی یونیورسٹی کړو تا سنم کله امریکا کله لندن تا کړه یونیورسٹی ډېر په امن. ته یې کمالی هو جمالی هر کار کې تکړه یې کلاړی نشته مقابل ستا د ډګر کمزی ته چې زه یې غټ افسر تا کړه یونیورسٹی ډېر په امن کله امریکا کله لندن. یو دی عبید خان بل د مشتاق هر ځای کې غزل وایي د لاک دواړه تابعدار دي زما جان ستا سپورټ کوي خو په میدان کلا امریکا کلا لندن تاکلا یونیورسٹی ډېر په امن. زه شعر نو شادم کوم بیان هر څه مې لیدلي په میدان ستا غوندې کسان کوي ډېر کار ملک ترقی ورکوي دلدار. یو دې حمایت ستا کوي عزت هر ځای کې ولاړی ستا کوي ښه نصیبت سچې ورته وایي ستا کوي ښه نه مدد. دین د سوشل سینسز دین د سوشل سینسز ځکه ومه پې سلام کولی کردار د مقام. منم جان بخت صاحب سا کردار بوټی دی نلکړی په بهار کولی د تقریرو د معیار ګډ لیکچر ورکړی تا د کار کله امریکا کله لندن تکړه یونیورسٹی ډېر په امن. نو دا نظم په جان بخت صاحب چې ما لیکلو چې دا زمونږ د اګریکلچر یونیورسٹی اوس پرزنټ واشنگتن دوباره جوړ شو او انشاءالله زه دا توقع کوم چې ډېر کارونه د چې کوم بیکګراؤنډ کې هغه وکړه او اوس به ماشاءالله دې د مخکې د دې یونیورسٹی د ډیولپمنټ کار کوي بلکه دا یونیورسٹی به دی انشاءالله په ورلد کې نمبر 1 یا 2 یا 3 مطلب د کیټیګری کې دی شاملې او کو دی پاتې شو او د خلکو د سره کوآپریشن کم چې امپلایز دی کوآپریشن او کو. والسلام.